د تر نه غوره کېږي نظم یې داسې ولیکنکی غوندې دی مخکې مې لیکلی نو د وطن د حالاتو په متعلق باندې دی مهدون صاحب د نظم نه مخکې یو دوه د روایاتو سره دینه دي چې ربه د خپل ژوندون په راز باندې ونه پوهېدم ربه د خپل ژوندون په راز باندې ونه پوهېدم بنده د ستاوم او خدایي را باندې نور وکړه ربه د خپل ژوندون په راز باندې ونه پوهېدم بنده د ستاوم او خدایي را باندې نور وکړه زه بې ضمیره بې احساسه او بې ننګه یم زه بې ضمیره بې احساسه او بې ننګه یم په خپل وطن کې بادشاهي را باندې نور وکړه د پښتنو د ازادۍ د سیاست بګوانه د پښتنو د ازادۍ د سیاست بګوانه ستا روبرو زور ازمایي را باندې نور وکړه شعر دی چې زه د وطن د هر دښمن کاروان ته مخکې لاړ یم زه د وطن د هر دښمن کاروان ته مخکې لاړ یم په شبشي رهنمایي را باندې نور وکړه اخري شعر دی چې زما د مرګ الزام په خپله په ما ولګېدو زما د مرګ الزام په خپله په ما ولګېدو د قاضي مخکې ګواهي را باندې نور وکړه مننه نظم دی چې مزرات بخښنه غواړم د نظم چې بعد به مصري منافوتی دي څه کمایل بشای شته په شته دا چې هره ورځ قتلېږم او دا چې ټول داسې غلبېل یم دا چې هره ورځ قتلېږم دا چې ټول داسې غلبېل یم دا په دې چې قبایل یم او دا چې هره ورځ قتلېږم دا چې ټول داسې غلبېل یم دا په دې چې قبایل یم دا په دې چې قبایل یم او دا چې هره ورځ قتلېږم دا چې وینو کې ککړ یم دا چې ټول ټوټې ټوټې یم دا چې ټول په خاورو خړ یم او دا چې هر وخت ملامت یم دا چې ټول جهان ته پړ یم څوک چې کړي آغاز د ظلم زه یې مړ یم زه یې مړ یم او یو خو ستا درانې څپېړې بل خو زه په تن لغړ یم او څوک چې دغه بېوسي وي تر هغو د مینت وړ یم د حالاتو وچپو ته مخامخ لکه سهیل یم دې چې قبایل یم مننه زلمی صاحب شعر دی چې دا چې هره ورځ قتلېږم د چې وینو کې ککړ یم د چې ټول ټوټې ټوټې یم د چې ټول په خاورو خړ یم د چې هر وخت ملامت یم د چې ټول جهان ته پړ یم څوک چې کړي آغاز د ظلم زه یې مړ یم زه یې مړ یم یو خو ستا درانې څپېړې بل خو زه په تن لغړ یم او څوک چې دغه بېوسي وي تر هغو د مینت وړ یم د حالاتو وچپو ته مخامخ لکه سهیل یم دا په دې چې قبایل یم دا په دې چې قبایل یم او شعر دی چې که هر څو ترې خبر نه یم د هر شر ذمهوار زه شوم که هر څو ترې خبر نه یم د هر شر ذمهوار زه شوم جنګ د نورو په وسلو شي د سنګر ذمهوار زه شوم که یې نه پېژنم بیا هم د لښکر ذمهوار زه شوم او که تل خلاصې تڼۍ ګرځي د خپل سر ذمهوار زه شوم او خنجر ستا په لاس کې وینم د پرهر ذمهوار زه شوم او تیاره تا دلته خورا کړه د سحر ذمهوار زه شوم او اخر ولې ذمهوار د هر مشکل یم مننه که هر څو ترې خبر نه یم د هر شر ذمهوار زه شوم جنګ د نورو په وسلو شي د سنګر ذمهوار زه شوم او که تل که یې نه پېژنم بیا هم د لښکر ذمهوار زه شوم که تل خلاصې تڼۍ ګرځي د خپل سر ذمهوار زه شوم خنجر ستا په لاس کې وینم د پرهر ذمهوار زه شوم تیاره تا دلته خورا کړه د سحر ذمهوار زه شوم اخر ولې ذمهوار د هر مشکل یم دا په دې چې قبایل شعر دی چې که په سمه که په غر یم په پرتو کلو کې سر یم
که په سمه که په هر یم په پردو کلو کې سر یم شنخت رځنه غواړي خپل وطن کې مهاجر یم په قرار باندې مې پرېږده وخته ټول پر هر یم د بمونو او بارودو په لمبو سوی اکثر یم مینه څاڅي پر هر نشته اوس یې داسې په هنر یم کله کور لرم خو بیا هم کډه وړمه در په در یم چې راپاسمه بیا پرېوځم زه قدم په قدم ښکېل یم دا په دې چې شعر دی چې مادوم صاحب منزل هم پټ په تیارو کې او لاره هم ازگی ده منزل هم پټ په تیارو کې لاره هم ازگی ده تیرا کړې مې تمامه بے مقصد زندگی ده په هر دور کې مې کړې لیونتوب او سرکشي ده دا تل د زمانه یم کمې لویه بدبختي ده هر امید پر هر د هر ایله مې زخمی ده د تدبیر په چړو غوسیم که دا برخه ازلي ده یو د جنگ په وخت بیدار یم نور د هر څه نه غفل یم دا په دې شکر صاحب شعر عرضی چې په نظر مې نه درومي شملور سړي مې ورک شول په نظر مې نه درومي شملور سړي مې ورک شول د حالاتو په تیارو کې بختور سړي مې ورک شول اوس د چا د جواب نه یو د شمر سړي مې ورک شول او جرګې هغه جرګې نه دي د باور سړي مې ورک شول د کیسو سړي مې نشته د لښکر سړي مې ورک شول او ځکه پاتې په وطن کې د وطن په وسایل یم دا په دې چې آخري شعر دی چې په خاطر د جنتونو جمعتونه مې خپل وران کړل په خاطر د جنتونو جمعتونه مې خپل وران کړل لمسملی یم بل چا مکتوبونه مې خپل وران کړل در په در خاورې په سر یم خپل کورونه مې خپل وران کړل د چې پاتې یم یوازې محفلونه مې خپل وران کړل ملامت زاهب وزیر یم اوس د هر مینت قابل یم دا په دې چې دا بند لشکې بیا وویه چې دا منزل نامعلوم منزل دی دا بند لشکې منزل هم پټ په تیارو کې لاره هم ازگی ده منزل هم پټ په تیارو کې لاره هم ازگی ده تیرا کړې مې تمامه بے مقصد زندگی ده په هر دور کې مې کړې لیونتوب او سرکشي ده دا تل د زمانه یم کمې لویه بدبختي ده هر امید پر هر د هر ایله مې زخمی ده او د تدبیر په چړو غوسیم که دا برخه ازلي ده یو د جنگ په وخت بیدار یم نور د هر څه نه غفل یم دا په دې چې